انسان لرب العالمین ډیر زیات نعمتونه ورکړي دي. او الله پاک قرآن شریف کې فرمایي چې ما تاسو لپاره ډیر زیات نعمتونه درکړي دي، لیکن بیا هم انسان هغه نعمتونو ته نظر کوي، هغه ته ګوري، او بیا هم انسان ناشکر دی. وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا إِنَّ الْإِنسَانَ لَظَلُومٌ كَفَّارٌ. پدې نعمتونو کې داسې یو نعمت دی چې الله خالص انسان له ورکړی دی، مسلمان له ورکړی دی او کافر له ورکړی دی. بعضې نعمتونه خاص زموږ دپاره دي او بعضې نعمت داسې دي چې هغه مسلمان سره هم شته او کافر سره هم شته، چې هغې ته عقل وایي. عقل د الله ډېر لوی نعمت دی، خو موږ د عقل نه کار وانغشته. عقل د انسان هغه نعمت دی چې د هغې په سبب دی د حیواناتو نه جدا دی. حیوانات تو سترګې شته، نظر پرې داوی کی لګي، بلکې زموږ نه د بعضې حیواناتو سترګې ډېرې تیزې دي. د حیواناتو غوږونه شته، په هغې اورېدل کوي. د بعضې حیواناتو د غوږ تیزي زموږ نه ډېره زیاته ده. د حیواناتو وجود لاسونه او خپې هم شته دی، او د ډېرو حیواناتو په لاسونو خپو کې زموږ نه ډېر لوی طاقت دی. پیشو تا گور استر گی لری، او پیشو پتیارا کی مشیوی نے منگ پتیارا کی نظر نہ لگی. او غوگونا دا باز حیواناتو دا انسان نا دیر زیاد تیز دی، لکہ دا کونے نا دی کونے دا پد خپل غوگ باندے دا کونے دا یو حس محسوس ہے پدې غوږ باندې. هغه ته د کشارو پته لګي چې څاروي کم خواروان دي او کم خوازي. په خوا چې به دې غلو غلا کوله، نو هغې دا کونې خو تاسو پېژنې که نه، د دې سپو د دې څارو په دې ملا کې په دې ویښتو کې نښتي. دې کې به یې نرۍ غوندې تار واچوه، پرې به یې ښودو. نو چې ده به کوم خوا حرکت شروع کړو، نو دوی ته پته لګېده چې په دې خو څارو پسې حرکت کوي، نو دې طرف ته څاروي روان دي. او صاحب خو چې دي نو خامخ انسان وسره یي، نو غله به په هغې طرف لاړل، نو هلته به قافله روانه وه، نو لوپ پیل کړه. دا د پوزې حس د انسان نه د میږي زیات دی. زموږ په پوزه دومره بوی پته نه لګي لکه میږي ته چې پته لګي. میږي په سوړه کې وي، او ته چېرته لرې په المارۍ کې خواږه کېده، او لږ ساعت پس ګوره د میږو یو قطار او لین بوته لګېدلې. د لاسو د خپو طاقت د زمری سره څوک په هغې کې مقابله نشي کولی، او د ژبې او د خولې په طاقت کې به د خر سره هم څوک مقابله ونه کړي. خر چې څومره تیز آواز کړي، داسې آواز بل څوک نشي کولی. نو د لاسو خپو طاقت د حیواناتو کې د انسان نه زیات دی. د سترګو طاقت په حیواناتو کې د انسان نه زیات دی. د غوږونو طاقت په بعض حیواناتو کې د انسان نه زیات دی. یو څیز داسې دی چې هغه الله صرف انسان له ورکړی دی، حیوان له نه دی ورکړی چې هغې ته عقل وایي. د هغې عقل نشته، او د انسان عقل دی. او دا هم د خدای ډېر لوی فضل دی چې دې څارو له خدای عقل نه دی ورکړی. یعنې که دې څارو له خدای پاک د ژبې ګویایي ورکړی وه، خدای ول عقل ورکړی وی، نو قسم دی که په خر دې باره مړی وی، او که په غوی د پاسه دې سورلیم کړی وی. چې په خر دې بار واچو، هغه خو به عقل و، جبه به وه، نو نیغ به یې درته مخ راړو چې هر وله دا په ما بار ولی چې تا به ورته وی چې ته خدای پیدا کړی دی دپاره چې زه په تا دا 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 بار ور واچوم، او یا د پاسه در باندې در سوړ شم او هلته لاړ شم. هغه به وی چې نه، ته خدای دې له نه پیدا کړی، ته هم دې له پیدا کړی چې زه در پاسه د پاسه در سوړ شم. یو ګینته خو بهلې خر سره مناظره کوله، هغه به وی په ما مه راسورېږه، او تا به وی نه در سورېږه. ممکن ده چې هغه در باندې روچت شوی وی، بیا به دې سر چې په غوی دې بار وړه، نو غوی به در سره خبرې کولې، او عقل خو به وو، عقل من خو مناظره کوي. غوی به در سره ځان له باز شروع کړو چې هر وړه په ما ولې دا وږي د پاسه راچې. تا به ورته وی چې ته خدای پیدا کړی دی لې. هغه به وی چې دې اړوم خدای نه یم پیدا کړی،
نو خدای دې له پیدا کړم چې ته چټ شې چې در باندې درسو شما نو کوئی باندې سره مناظره کول خر باندې سره مناظره او باس پکولې عقل به وجبې وا خدای پاک داغي نه جبا واغښت او عقل یې واغښت چې ستا خدای تابع کړ چې ته په خپل صبر ونه او کرا دې سارو عقل وې او جبې وې نن به زموږ مدرسې هم د خرو او غویانو نه ډکې وې چې دې مولا نه د حق دین بونګ هم زده کو نن به د سکول کوټې هم د خرو د سارو نه ډکې وې نن به په یونیورسيټي کې په کورسې باندې خرو ناستو او غویان به په ناستو او سه به ګډه چیلې به ناستو چې ولې مونږه دا سنس نشو زده کولای څه دا میزل خو مونږ هم جوړولې شو عقل به و جبه به و رب ذل جلال ډېر لوی حکیم بادشاہ دی الله را دغه حیواناتو نه جبه کټ پلا چې تاسو رباسونه کی پس تر کو به نظر لګي په غوږ به اوري په پوزه به هم بوی کوي اور په پوزه هم بوی کولی شي پس تر کو به هم نظر لګي په غوږ به موریدل کوي په خپو به هم تلل کوي لاس پی به هم خوځي خوله به هم خوځي خو جبه به نه او عقل به نه که جبه او عقل یې وې نو تاسو به رباسونه کول او که جبه او عقل یې وې نن به صاحب دا جمعه تم د خروډه کوچ ولی مونږ مونږ نشو کولی سر نن به دا جمعه تم د خروډه کو دا دیوال بڑا کو جره را رجه دی مولا صاحب تقریر مونږ هم لګو ورو کنه نن به یونیورسيټي کې هم د خپل خو دو زینو ټول به د خرونه او د سارونه بڑا کوا او نن به مدرسه کې هم د خرو زینو بشتیا وایه مونږ ته د عقل ضرورت غی تا عقل ضرورت نشتا پیدا کړي سخر لکم انعام الله ودا ما تعالی پیدا کړی چې ته خپل کار روزګار وکې جب مې ته کړې چې باس سره نه کوي عقل مې ته کړې چې تا سره یو شان نه دی تب ته کار لې استانه کار نه شي غشته مونږ له خدای عقل لا کړې دماغ را له خدای را کړ عقل خدای را کړ او د سارون خدای د عقل واغشت لیکن زمارون عقل سره مونږ له خدای را کړې دي په دې هم بدن لیک پوي عقل خدای مونږ له دې لرا کړ چې مونږ په ښه او بدو پیژنو عقل مونږ له خدای دې لرا کړ چې مونږ په دوست او دشمنو پیژنو او عقل خدای پاک مونږ له دې لرا کړ چې د شریعت په نظر کې په مونږ مزل وکړو پر عقل باندې دا عقل دن رڼا ده او شریعت د بار رڼا ده نو د بار رڼا چې ما سره ای د عقل د دن رڼا نه به کار والم او زه به د شریعت په لاره د عقل نه کار والم او زه به لګونې مزل وکړم او چې عقل سری سره نی او لیوانی وی لیوانی نو دی خو بد نه پیجنی ورا لیوانی پنورم ګرځي لیوانی او بو کې مروانی لیوانی جامیم نه چې جامیم شلای ولی عقل نشتا مونږ له عقل را کړی دی مونږ خو بد پیجن لیوانی خپل رور او دوستم نه پیجنی مونږ له خدای عقل را ک مونږ رور او دوست په پیجن لیوانی عقل نشتا نو نه مونږ پیجن نو روجه پیجن نخپل ازنه خدا پرېجنې او نخپل خور پرېجنې چې پورا سوچ لیوانی وي او موږ له خدای عقل راکو نو په دې عقل به موږ دا پیژنو هر ورا دا د مخپل خور دا دا د مخپل مور دا او دا د مخپل لور دا او دا پردې خور دا او پردې لور دا عقل نه بده دا کار علما څنګه زه خپل خور ته د عزت په نظر ګورم او دا مې خوخه چې دا ما خور ته سو په بد نظر او نه ګوري دا قصه پردې خور لور ته بدن په بد نظر نه ګورم زمارونو مون عقل سره پاره استعمال کا مون عقل د خواهش تابع کړي دي او شریعت وای چې عقل به د خواهش تابع کې نه خواهش به د عقل تابع کې یو مثال د تخیمه چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم دا مثال ذکر کړی دی په بخاری شریف کې مشتا په مشکات شریف کې دا حدیث شتا نبی علیہ السلام مبارک فرمای دی بلخ مثال ورکې رانا مثال ورکې دا پتنګان په دې رانا په رواني دیوه چې کله بلی پتنګان د لوري دی نه ډیوې لره روان دي دی پتنګ ته د ډیوه د ډیوې د رڼا ډېره زیاته خشته ښکاري او دا پتنګ وایي چې د ډیوې له ورله مانو د پتنګ پړه کې بس سوچي چې په دې ډیوه کې څومره سکون دی څومره خوشحالي ده ځکه پر روان دی ورپسې را روان دی لیکن په دې رڼا کې دن نه بیا څه شی دی بیا تبعی ده پتنګ دا غلی نه خوشی دی دا رڼا ورته ډېره مزیدار ښکاري خو چې را نږدې شي او د ډیوې دی لمبې لره ورسېږي نو وزرې مسود یو سبا برباد شي نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي وې د قرنګې د دنیا د خواهشات تاسو ته داسې ښکاري لکه پتنګ ته چې دا د ډیوې دا اور دا رڼا څنګه خشته او مزیدار ښکاري او سړی په دې خواهشاتو پورې په منډه دی او نبی علیہ السلام فرمایي چې ما را نیولې کله کوم را نیسم او دا نصیحت ته کوم چې ایرورې مور دا غوړې تا ته خورانات کاری
تا تا خو کل شیخ کاری تا تا خو مزیدار و مزین شیخ کاری خو گوری دن تبایی دا گوری پتنگ تا کل شیخ کاری و مزیدار شیخ کاری و چی ورشی نو وزر اسو دیو تبا و برباد سی لارشی مرشی گوری دی زنا لمو ارزا دی پردی مال لمو ارزا دی گنا لمو ارزا گوری مو ارزا تا تا خو قشتا و مزیدار اخ کاری خو گوری دی پس دن نسشه دی بیا دا دوزخ غرغندی دی ورپسی دا قبر دبول دی ورپسی او دا قیامت دا میدان سخته و پسی را روانه دی رسول الله مبارک فرمایی وی ما تاسو کلک را نیولی منی کومم که تاسو ورنکه وی تاسو پا ما غلبه کلی دا او تاسو ما پریده او دقا دا خواهشات و رنا پسی ور روانه او انتم تقحمون فیها او پا غی که زن وردن نکوه او دا سبب دا اخیرت دا مضبوط و زابونه دا اقل با من چلو خو پا کم طریقه با چلو دا خواهش تابه کو با نا اقل با من دا خواهش نتابه کو خواهش با من دا اقل تابه کو نو رب العالمین پا دی آیت که زمون نگی لکی سوی اللہ پاکا اللہ وی ارائیتا من اتخذ الهه هوا اے دا نبی علیہ السلام تا وی دا خلق تا تا نگو رے دی خلق تا نظر نکے وی دوی خپل خواهش خود اکلے دے خواهشاتو پس روان دی زی پریخی ما تازی پا خلی خدای خدای وی او مال شریکان گوری او زما حکمون نمانی افر ایت من اتخذ الهه هوا نخپل خواهش نه خدای جور کرده دی خدای پس خلق روانی دی دی خواهش پس پا مند روان دی پا مدل روان دی افا انت تکونو علیهم وکیلا فکر مکوا دا وکیل نه خلق تپوس کوي چې ما خو تاله پیسې در کړې دا ما کیسې څنګه کړو تاله خو ماله پیسې در کړې چې ماله ګډ والا ماله دې ګډ واغېشته او که نه تا نه د دوی تپوس نه کوم ته ورته خپل دعوت او تبلیغ چلوه ته مې په دوی وکیل نه یې مقرر کړې تا نه د دوی دا تپوس نه کوم زه پېښ او دوی پېښه او بیا رب العالمین ورپسې څه وایي ام تحسب ان اکثرهم یسمعون او یعقلون ای پیغمبره ته وی ګنې زما دا خبره دوی اوري دی خود پا دی غوگ اوری خود از لپا غوگی ناوری منل نشتا پکی ام تاقیلون تسوی چی دوی اقل شتا دوی دا اقل لنده دی اقل ستا وی اقل دیتا نو چی تا خواهش پسی او لگی اقل دیتا وی چی تا دا اللہ مقابله که خواهش وانلی دا اللہ پا مقابله که خواهش وانلی او زبیر توسو سو مثالون در کم جتاسو پیرس پیشه نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چې کله معراج ته لاړ اوس به عقل ته مګورو شریعت ته به مګورو نو تاسو به زما په خبره پوره پوه شئ نبی علیہ السلام فرمایي جبریل علیہ السلام راغی او زه راپاسولم او زه نیغ بوتلم او بیت الله شریف ته راخوا کې چې کوم حتویمو نو هلته کې زما سینه اوشلوله هغه اپریشن چې ورته سوی هغه اپریشن زما وشو او یو څاروی یې راوستی و براق ورته وی لکه د برېښنا په شان تک سپین او د برېښنا غوندې تیز مزل یې کو په هغه څاروي باندې سور کړم او چې څه منځ مې مزل وکړ نو ما ته وایي چې دلته کې یو دوه رکاته منځ وکړه نو چې مې دوه رکاته منځ وکړه نو ما ته پوس وکړه دا کوم ځای دی نو ما ته یې وویل چې دا ستا د هجرت ځای دی لکه مدینه منوره بیا چې مې څه منځ مې مزل وکړ ورس اقل ته دی ګوره ښه عقل دلته لاندې اوس پاتې دی ولې براق دونه تیز مزل کوو چې کوم ځای به نظر لګېده هلته به یې خپکې ښوده نو بل ځای ودرو دلته دوه رکاته منځ وکړ نو چې دوه رکاته منځ مې وکړه تپوس مې وکړه دا کوم ځای دی نو راته یې وی دا هغه ځای دی چې کوم ځای کې حضرت موسی علیه السلام الله سره ملاقات کړې کوهې تور چې وده تاسو وایې نو چې څه منځ یې نور لاړو نو بیا اوس کوم دوه رکاته منځ وکړه نو چې مې دوه رکاته منځ وکړه نو بیا مې دې تپوس وکړه دا کوم ځای دی دا هغه ځای دی چې کوم ځای کې حضرت عیسی علیه السلام د حضرت مریم نه خدای پاک بغیر د پلار نه پیدا کړی دی نو بیا وردن نه کوم په بیت المقدس باندې بیت المقدس چې تاسو ورته وایې نو جومات د یو لک څلیرویشتو زرو پیغمبرانو نه ډک دی لکه اوس په دې نظر کوو دومره په لږ ساعت کې براق بیت المقدس ته د عقل په بنیاد رسیدی شي وای نه عقل وای چې دومره سات کې براق څنګه راسي اوس به عقل نه ګورم چا ته به ګورم چا به سي الله او رسول ته به ګورم الله څه وایي سبحان الذي اسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى الذي باركنا حوله لنريه من اياتنا انه هو السميع البصير الله وي ويذكر اذا ار ابن پاکه ما دا سبحان هغه وخت استعمالي کی پاره به کی کوم وخت تعجب ولا خبره
دا خبره ډیره د عجیبه خبره ده او خلک په تعجب کې په دومره لږ سات کې د بیت مکه مکرمه نه بیت المقدس ته څنګه رسیږي. الله وی ما ورسو دا پیغمبر ما ورسو. الله وی ما ورسو بیت المقدس ته لږ سات کې مې بیت المقدس ته ورسو. معمولی غوندی ټیم کې مې رسول دی بیت المقدس کې. بیا پیغمبران ناستی، حضرت آدم علیہ السلام تقریر کوي، حضرت موسی علیہ السلام تقریر کوي، حضرت ابراہیم علیہ السلام پکې تقریر وکړو، حضرت نوح علیہ السلام پکې تقریر وکړو، حضرت عیسی علیہ السلام پکې تقریر وکړو، او حضرت جبرئیل علیہ السلام د سجده نظامت کوي. کدا یو را پاسو بل لا پاسو بل لا پاسو، او اخره کې حضور پاک مبارک تقریر وکړو، او بیا صاحب براق دغل تپاتې شو په پوړو باندې بر اسمان ته ورسېد. او نبی علیہ السلام فرمایي لاس مبارک به مې هغه دی لګاو چې کوم ځای به زما نظر لګېده. هلکه بیا به دلته عقل پاتې کو، اوس د عقل منونه دا خبرې به ومنې؟ نه نه بالکل به ونه منې. ته به وایې چې بھائی جان په دې لاره خو د دنیا یخنی وه، بله خو دومره سخته یخنی ده، منفی سانتی ګریډ یخنی ده، بالکل هلته انسان جون نشي تېرولی څنګه په بره ده. او ستا عقل خو به دلته کې بیا حیرانی چې هلکه هلته کې خو اکسیجن هم نشته، دا څنګه لاړه؟ او اسمان ته پوړی څنګه ولګېده؟ د دومره اوږده پوړی رقم دی نه راله. لیکن نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي، او دا احادیث تواتر ته رسیدلی دي، د دې نه یعنی د خبر واحد دی، دا نه یمه چې متواتر دی، خو دا هغه خبر واحد دی چې ټولو کتابونو لیکلی دی. انکار پکې نشي کولی، نشي کولی. بر اسمان ته وخېژ، کولومبیا اسمان کې ابراهیم آدم علیه السلام سره ملاقات وشو، په دویم کې عیسی علیه السلام او یحیی علیه السلام سره ملاقات وشو، او په دریم کې حضرت دا یوسف علیہ السلام سره ملاقات شو، او په پنځم کې حضرت ادریس علیہ السلام سره ملاقات کیږي، او په شپږم کې د حضرت هارون علیہ السلام سره، په پنځم کې د حضرت هارون علیہ السلام سره کیږي، په شپږم کې موسی علیہ السلام سره، او په اووم کې ابراهیم علیہ السلام سره. او دا غیر بیا کم قاضی بیا الله لذی او د رب العالمین سره ملاقات کیږي، او الله ول پنځم منځونه ورکړي، او د التحیات لله خبر هم پکې کیږي، او بیا جنتونو ته تللی دی، جنتونه او قتل، او بیا دوزخونه او قتل، او بیا واپس راغی نبی کریم صلی الله علیه وسلم. څومره سات تیر شو، اوس بدلته عقل سره ګورو او شریعت ته هم ګورو. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي وی چې کله اسلم د بسترې نه پاسې دم چې واپس رالم، نو زما بستر هغه څه ګرمه وه، هغه څه ګرمه وه، او هغه کلو والا زنځیر دی چې خلک هغه زنځیر د کلو والا رو غورځي، نو لقی کنه ولقی، او چې تیر او غور دے او پلقی دو شی سمرا سات کی قلاری گی بیا سیکنڈ نمزر قلاری گی، یو سیکنڈ نمزر قلاری گی. نبی علیہ السلام فرمایو چې واپس رالم، نو زنزیر اغا سے لقی دل او درے دل امنو، نو چې بار تاوا تما، نو ابو جہل لالا مخل راغے پالی فلام و شیطان، نو چې مخل راغے وی سنوی قسی پسی شتا کی نشتا ماوی اوشتا وی سقی صدا می دقا سی دشپی پلک سات کی بیت المقدس تلارو، او بیا واپس رالم. نو هغه راته وی د خلکو مخ کې به وي دا خبره روانه کله کوله، دا خو به دی رستو شي چې نه نه د خلکو مخ کې کوم خصو کې ایمانی نه. حضور پاک فرمایي چې او بالکل د خلکو مخ کې ایمان او سه ویم بالکل خلک یې راته راغون کړ راشه وی سنه وی قصه شروع کړی دي وای څه قصه دې شروع کړی دا او راص قصه جی دادا الک سات کې بیت المقدس ته تلم پکې می منظم کړی دا واپس هم راغلی خلکو چته مننه اږي خو عقل پسې ګرځي عقل چلے خلک نه مانی یو سو سوداګر پکې نه سو تاجران هغه تاجران وي الک او درې کا صبر وکې مونږ ته پوسو نه کړو مونږ شام ته تللی یو مونږ د بیت المقدس جمعات کې تللی دی خط تللی او تللی ما د جمعه سو دروازې وي لوای کل کې اسو وي ګمبتو نه اسو د خار کم طرف ته جمعات او د خار کم لارې وي چا به مونږ ته وایا ځکه ته خو تللی تا ته خو به دا ارس معلومه اسیرونو تاسو نه تپوس کوما زمون په دې جمعات کې خطا تو ډیر منځونه د جمعې وکړل کړي یو هم نه کړی سونه هم کړی دي نه وکړ تاسو براو نه ګوره او زره نه تپوس کوم چې زمون د جمعات کې څوک پکې دي تاسو ته پته لګي کما ده ته چیر ور زمون څوک پکې دي او دې خواته زمون کل کې لګي دي سو تنبیه دي نه تاسو وای چې استاد جی مون خو تعالی راغلی او ترا ته خای ځان چې تا ته وګور چې تاسو څو سترګې دي نمون خو دیله نه راغلی چې مونږ به جمعات کې بر پکیش مارو او کل کې بشمار او در دنیا جمعاتونو کې لګیم او تقریرونه کوم د دنیا په جمعاتونو کې نو که تاسو ما نه تاسو کو جتا خو پرون په دعا وکي په پلان کې جمعات کې تقریر کړی دی نو دا هغه سو کل کې دی والله کرا ته پته لګي دا بشیر جان ټول عمر دلته کې مونږ سره ناس تپاس تکي او خو مضبوط یار به دي دا څه ده کنه دا او که تاسو ما نه تاسو کو چې را ده وجود سولې شته اوګد دی او سمره پلان دی
زهره ورا بچیر جان زر خو میش نه دا خو مې د خېټې نه پیتا نه راتاو کله او نو مې بچیر جان د سر نه تر د کندو پورې د خو پوری پیتا را چې په دې ناپ کم چې څو نه غټ څه سمره نه ریلې لکه دا ما دا خبرې مقصد دا دی چې کوم شي درې سوچي هغه به درته معلومي او چې کوم شي درې سوچي نه چاته نه معلوم نو حضور پاک وی چې هغه زس پیره بچی رانه تپوس وکړه چې دروازې سو دي گنبتونه سو دي یا خدای او زه خدای له نو ته لږ گنبتونه شمار او د خار کم طرف ته د خار سو دروازې دي او سو یې لاري دي او سو یې کوسی دي او د شپې ته لیو دا خو اوس دې زمانه کې بجلی دی هغه زمانه کې هو بجلی هم نه دی مې حیران شو زه به یو مثال درکم یو خد یو کوټه جوړه کړې وه کوټه یو سړی ته هغه کوټه ودی چې کوټه ته هغه سړی قبضه کړه ښځه لاړه جج له دعوی وکړه هغه سړی وکیل ونیوه چې وکیل یې ونیوه نو هغه وکیل به پټکې وه پخواره دې پټکو رواجو دی بوډاګانو به وایي هغه وکیل په هغه ښځه جرحه وکړه وایي ترورې دا کوټه ستا ده یو جي دا زما ده او دې سړی دانه نیولې ده وایي که ستا ده خو بیا در یې تپوس کړو وایه دا دې کوټې څو لاړې لاړې دا بره لرګو ته وایي څو لاړې خدا و یې ورو دې له لاړو نه خبرې واقعي مونږ در خپل کوټې د لاړو پته نه لګي دا لاړې خو هغه چاته پته لګي چې د شپې خوب نه ور دی او برګې شماري نو مونږ له خدا خدای په دې خوب راځي الکه بشیر جان تا دا کوټې څو لاړې دي زکه دا ال دې راته وینن 50 روپې نام درکو ها او درې به سره راځي ته به مور کې د لالو چاته څه پته لګي نو خځې ته وایي ساره کوټې څو لاړې دي ځکه ستا کوټې تا ته به لاړې معلومې خځې ورته وایي وکیل صاحب یو ځل مې جوړه کړه هغه هم په لیبر په مزدور او په ګیلکار باندې او بیا رانه دې سړی نیولې ده نو ما ته خو یې د لاړو پته نه لګي خو وکیل صاحب ته هر سار را پټکې وې او ماښام یې کوزی او سار یې بیا وې او ماښام یې کوزی ساره دې پټکې څو وله دي بس د وکیل صاحب د خپو نه ځمکه وتښتې ده خدای دا خو زمانه غټه وکیل او خطا وی ما ته خو د پټکي د ولونو پته نه لګي نو ته پټکي هر سار ما خام کوزی او د پټکو د ول د ته پته نه لګي او کوټه ما یو ځل جوړه کړې ده هم په لیبر زه ته څه خبرې د لرګونه لکه خبره مې دې پورې کوله چې نبی علیه السلام مبارک ته هغې وایي د خار سو دروازې دي او د جومات څوک کړکې دي او سو یې تنبی دي او سو ګمبتو دي یا خدای دې سپېرو له څه جواب ورکړ دیکې حضرت جبرئیل علیه السلام راغی او ما ته ورکوه جوابونه او د بیت المقدس دا خار او جماعت راولل او دغه څه مخامخ راته ونیول دی به تپوس کو ما وته مخامخ قتل جواب به مې ورکوه دی به تپوس کو ما به مخامخ قتل او جواب مې ولر خو پاغي سرم اون منا ولی اون منا اقل واغشت او د پیغمبر مبارک خبره وانه رشته په دې خبره پوي کېدما بل طرف ته وګوره دا ابو جهل فلاره ته حضرت ابو بکر صدیق ولا مخله ورغ ابو بکر را شکه دا هغه مرګری خو دین بل سوي مطلب دا چې دا خو د عقل نه لري خبره ده نو دا مرګری به تر اوالو مرګری خو دین بل سوي سوي وی اخو وی چې د شپې په لک سات کې بیت المقدس ته تلم او بیا واپس راغلی ما اوس ابو بکر عقل نه چلی اقل نه چلی اسوي ملا ابو جهل دا خوریره والا خبره چې بیت المقدس یادی که دی وای چې په دې لک سات کې بیت المقدس نه پس اسمانونو ته تلم نو بیا هم منم ابو جهل سترګې لاندې خړې شوې ولې منې ما چې ته دروغ ده د خولې نه نه دی اورېدلې ما وجدته صادقا و امینا ما رښتونی مونږ دی ما چې ته دې په دروغو نه دی لیدلې د همیشه رښتیا ویلې دي نو چې دا وایي منمې بس خو زما وروڼو ابوبکر صدیق رضی الله عنه عقل شاته وغورځو او د پیغمبر مبارک خبره ومنله په ایمان کلک پاتې شو او هغې نورو خپل عقلونه چلول لاړل برباد شو عقل خو د شریعت خلاف نه دی ګورې په دې هم ځان پوهېږي بلکل خلاف نه دی لیکن بعضی سیزونو ته زمون عقل رسی او بعضی سیز ته زمون عقل نه رسی اوس نن سبا چې څومره ایجادات شو وایه کنه دلته په موبایل کې ولیکه بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ولیکه او یو ټک ولا ورکه په دا یو سکند کې کراچۍ ته دا میسج رسی کې نه رسی نه کېده فقلو چلا وکړه الکه یو سکند کې دا څنګه ورسېد
دا حرفونه دا خود ما په موبایل کې پراته دي. دا څنګه په یو سکند کې ورسېده؟ او دلته په موبایل کې وای هلو، نو په سعودي کې هم درته وای هلو، او چې بیا ورته وای څنګه، او وای خیمه. په سکندونو کې رسېږي که نه رسېږي؟ او یارونو تاسو ته خو پته نه، ماته خو ما خو بل ځای لیدلی دي، تاسو سره په کور کې دا شیدونه پراته دي. سعودي کې هلته کې چې طواف کېږي په مکه مکرمه کې، تاسو ته په دې ټلویزیون ښکاري که نه ښکاري؟ او په مدینه منوره کې چې خلک د پیغمبر علیه السلام سلام ته ولاړي، اکه خلک درته مقص ښکاري که نه ښکاري؟ په ټي وي کې درته دوبی ښکاري، امریکا درته ښکاري، لندن درته ښکاري، کراچی درته ښکاري، نواز شریف هلته کومې خبرې کوي مقص درته نیخ په نیخ براه راست درته ښکاري. دلته به څه وایې؟ عقل زما نه مني. چې زه نه منم دا، ولې زما عقل نه مني؟ دا چې زه په سترګو ووینم نو منم، ګنې زه نه منم. عقل به رستو کو. افرأیت من اتخذ الهه هوا، نو الله ګیله کوي د خپلو بندگانو نه، ګیله کوي چې اے بندگانو د خپل خواهش اتباع مو شروع کړی ده، خواهش پسې روانې او زم پرې خیمه، زما خبره نه منې. نو مونږ به خواهش بنو که الله خبره به منو؟ وایه څه الله قرآن شریف د دې نه ډک کړی دی چې جبریل فرشتې ملائکه دي، فرشتې عقل زما کم دی در منې. جبریل علیہ السلام هغه د الله ذو الجلال نه قرآن شریف راوالي، او د نبی علیہ السلام مبارک نه چا تپوس وکړو، جبریل علیہ السلام نه تپوس وکړو، وی ته چې قرآن د الله نه راوالي او دلته را رسېږي، نو څومره سات کې را رسې؟ د ځمکې نه لومبی اسمانه پورې د 500 کالو مزل، او خره تیزې سورلی مزل، خره تیزې سورلی مزل، او بیا د لومبی اسمان نه دویمه پورې، دویم نه دریم، هر اسمان نه بل اسمان پورې د 500 کالو د تیزې سورلی مزل، او وی ته څونه سات کې را رسېږي؟ وی د الله رسول د سترګې د رب نه زر را رسېږي. عقل دی وقل دی، عقل خو چې چلی فرشتې به نه مني، عقل چې دی چلو پیریان به هم نه مني، عقل چې دی چلو د مور ګیره کې بچی چې په کومه طریقه ماشوم پیدا کېږي او لویږي، قسم دی دا خو ته په سترګو وینې، ځکه یې مني. یعنی چې عقل ته دی وکتل، نو ته به حیران شې چې دا ماشوم دغلته کې څنګه لویږي. دا په اوبو کې د مور په ګیړه کې پروت دی، او دا 15 میاشتې خو ده کې سا وه، د 4 میاشتې خو پکې سا نه وه، 15 میاشتې په ده کې سا وه، او د ده سترګې د ده غوږونه دې ته د اوبه نه ورتې. دا د ده راخپې څنګه جوړه شوې؟ دا نوکانه څنګه جوړ شو د مور په دا ګیړه کې؟ او دا ګردې څنګه جوړې شوې؟ او دا کولمې څنګه جوړې شوې؟ او د اینې څنګه جوړه شوه؟ او دا مازغې څنګه جوړ شو؟ او په دې انسان په دې دماغو کې چې دا څومره په لکونو ذرات دي، دا څنګه جوړ شو؟ دا خو موږ ویلو نو موږ ځکه منو، یعنی چې عقل لته اخوا کو، قسم دې کدام منې، ډاکټر درته وایي منې، سینسدان درته وایي منې. نو د ډاکټر صاحب خبره خو منم، د سینسدان خبره خو منم، نو د خدای او د رسول خبره به نه منم. خواهش اتباع به نه کوو په عقل کې، خواهش به د عقل شاته چو، عقل به خواهش پسې نه ګرځم. بس ما ته خدای وایي دا منا، زه به هکې عقل نه چلو. ما ده د خدای رسول وایي چې دا منا، نو زما به د خدای او د رسول په خبره اعتمادي. ما ته خدای او رسول وایي چې د قبر کې لاندې عذاب شته، عقل وچلومه خو انکار به وکړم. زموږ حضرت امام ابو حنیفه رحمت الله علیه او دهري سره مناظره شوه، دهري وایي خدای نشته، هلکه دا عرض چې پیدا کېږي دا وایي هسې اتفاقیاتو کې پیدا کېږي. امام صاحب رحمت الله علیه سره مناظره شروع شوه د بادشاه په دربار کې. امام صاحب قصدن حکمتن لغوند یو بوټی د خپل وخت نه رستم شو، او لارې هم لږه بدله کړه، چې څنګه ورغې دهري غوبل جوړ کړی و، ستاسو هغه امام چې دی ستاسو هغه ملا پټ شو رانه او رانه غېغلی تا دروغجن ټیم یې مقرر کړی او ټیم لره ونه رسېد. امام صاحب قصدن تاخیر وکړو چې کله ورغې د دهري ملا غوبل جوړ کړی و، چې غوبل احساس کړی دی استاد امام صاحب باندې رومبې دا الزام هی دروغ دې راته ویلي و، خپل ټیم نه رستو راځي راسته دیمو. امام صاحب خو قصدن داسې کولو. امام صاحب به دسته وایي وایي صاحب لاره رانه غلطه شوه په دریاب رالم. اوس دا بل د الزام او ملزم کولو دپاره دا قسمه خبره یا توریه کول شریعت دېس کړي، لار غلطه شوه صاحب په دریاب رالم، په دریاب کې رالم نو کشتی هم نه و پولم نه و ناګانه مې وکتل چې یو د دریاب په غاړه یو اونه وه او کر کر اوشو اره کر کر کولو اون را پریوتا او میڑو تبرگت میڑو نه لیده
او سوکشتنو اره چلیگی او ویخی دا اونی و را پریوتا او چرا پریوتا نو دغنیشتا اره کش او دا اونی نا سیبا اره لگیاد او تختی ووتی او تختی بیا یو بل سر یو زیشوی ترکان نیشتا او چی سنگا یو زیشوی نو میخون غیبی را لن او تک تک جور شو دا پاس پی دستکی والی شو او خشتا کشتی تی جوڑا شو او ترکان نیشتا اره کش نیشتا او چې کشته دې څنګه جوړه شوه نو کشته نه غره روانه شوه زما دې خواله را ورسېدله او چې غاړه ته شوه نو مخو کې ښکته کړه او زه وته راوختم او مانګي هم نشته ډرایور هم نشته کشته روانه شوه روانه شوه دې بلې غاړه ته را ورسېده تیرا کو شوم او د هري چغې جوړې کړې مې دې دروغو ته ګور اره کش نشته او نه اره کېږي او را پرېوځي اره کش نشته او د اونې نه تختې جوړېږي ترکان نشته او میخونه راځي او اون او تخته او کشته جوړيږي تک تک جوړ شو او ډرایور او مانګي نشتا او کشته یو خوانه بل خواته چلیږي دې دروغ ته ګور دا چې څومره سړی د دنیا دا ډوډۍ ډېر افری کنه دا خواهشات ولې دا ذهن کې واچوي نو دا عقل د سړی خرابوي ډوډۍ به کم اخوري غوړ به هم لږ کم اخوري نستا په دماغ باندې باغه د انسان د وجود په خوا به وته خلکو ګیس وې ګیس دا مشران پوهېدله ډاکټران به وي مله ګیس په کې څه وایي سر ته وي ګیس ختلی دی سر ته ډاکټران وخاندي وي سر ته ګیس څنګه کېږي چا به وي په دې خو مې باد دي باده وې به که به نه وې ډاکټران وایي باد په خپو کې کم ځای دی د خلکو پورې خاندي نو دا ډاکټر ځکه خاندي چې رضوي دا خیال دی چې ګنې دا به دا کوکي والا باد او دا سر ته چې کومه ګیس خېږي نو دا به ګنې دا پوکي والا ګیس بی واقعي که دغه شي خو دا خو نه دماغو ته خېږي او نه کونډو ته را خېږي لیکن که ردې ګیس نه چې پخوا به دې مشرانه وي مونږ یو خاص قسمه شی والو چې هغه د انسان په دماغو د پاسه خور شي او دماغ وله بند کړي او د انسان په دې اډوکو باندې ستا د دې غوړو نه د دې وازګو نه او د دې غوړو سیزونو نه یو خاص رطوبت جوړ شي او هغه ستا په دې کونډو منډو کې وردن نه شي نو پکورې دردونه راشي نو انشاءالله چې دا خبر به بیا ټکي مولانا قاسم نانوتوی رحمت الله علیه کوم چې د دارالعلوم دیوبند بانی دی بانی په هندوستان کې یو هندو پندت هغه وی مولانا قاسم صاحب ته ما سره مناظره وکړه خو دا هغه زمانه چې مولانا قاسم نانوتوی رحمت الله علیه بوډا دی او بیمار دی اوسه او هندو پندت چې دغه مولا برا سره مناظره کوي مولانا قاسم صاحب ته ویل چې وی هغه هندو پندت خو تا یادې کې ما سره دې مناظره وکړي هغه وی د مناظرو نه تم زه خو بیمار یم وی سیب لوی غوغه جوړه کړې ده وی زه بس خدای دې خیر کې ور بشو مناظره لرم نو ماشي خپل هند مولانا را محمود الحسن صاحب رحمت الله علیه مولانا اصغر حسین صاحب رحمت الله علیه دا سلوی لوی بزرگان دادا مولانا قاسم نانوتوی رحمت الله علیه سره شو او ټیم مقرر شو یو زیتا او التکی دویم لال او پندت راغلی مولانا قاسم صاحب شیخ الهند توی تاسو مرګری شه دغه چې د خوځ ګډه ما بس پوم دې سړی سره بس پوم دې سړی سره خو زه خوځ ګډه ما سره چې خطا کې غم تاسو برا سره نو دې سره یو منشي صاحب او هغه حکیم او حکیم هم وسره راغلی دی چې دیواله لاله نو هغې ورته وی صاحب لږ خبر وکې پندت صاحب ډوډۍ خوري هندو پندت وی ډېره ښه داسې یو وی غټه کاسه وه لویه غټه کاسه وه وی دا سروانه د پندت صاحب ته ځي او په هغې کاسه کې کم از کم درې نیمه دړی جنس پروت دی بشیر جانه درې نیمه دړی الوا د پیسه ما هغوی وایي چې تقریبا څه درې نیم کیلو خو الوا پرته وه او قتلمی دي او صاحب هغې سره نور د دنیا چرګان او غوښې دي خو لوی درې نیمې دړې او لوی جنس ته د پاسه دی او دا دننه لاړ چې دننه لاړ جوس بار ناستې لږ سات تیر شو نو اقه لوښې واپس تش را ووته منشي صاحب دوی ته وایي منشي صاحب وی داسې معلومېږي لکه چې پندت صاحب ځان سره نور پندتان هم راوستې دي شي یوازې نه دی ځکه دا غوړ جنس چې وخوړی شو نو دا خو غوړ پنځوس شپېته کسان خوري سړي سره ملګري شته مونږ خو درې څلور راغلي وی دا خدای دې خیر کړي چې دوی څنګه ورننه وتل
نو هغه سره څوک نو شي یوازې پروت دی دړې والے د بالښت مته کېتا منشي ته وایي چې داسې کار دی چې هغه نور مرګیږي چې ته په نورو دروازو وتیری او چې داسې یو خوا بل خوا وخته کړه دروازې هم نورې نشته دروازه هم دا یوه ده نو د هغه ملګري نه ویله تپوس وکړه هلکه دا دومره لوی شی چې د یو له جنسه دا چا وخوړل وایي داسې پنډت وخوړه وده نر بچیا وده نر بچیا دا درې نیمې دړې درې دړې جنس دا بلا خوري دا بلا چې دومره خوري دیو دی ته یو مړی دواله تللی وم د پنجاب نوم درته ځکه نه دم چې نو هلته کښې چې دواله سنګ لاړم یو حضرت صاحب و د هغه مور مړه وه یو سړی په موټر کښې راغې ډېر لوی غټ او چې سنګ او ډېر ښه سړی و یاره نو چې څنګه موټر کښې راغې نو هغه نوکران ته زر را کوشو د موټر نه او دې شا ته سیټ کښې ناستو نو په لاسونو نه یې کلک را ونیوه او روچت یې کړ یاره صاحبه چې ودرېده که نه نو دې غریب ساعت له راتله نو هغه ډرایور زر موټر ته کښېناست موټر یې ته خوا کړ نو دې د ګرځېدو نو نو کټ یې راوړه ورته خوا کښې واچول متکې راوړه هغه ورته کټ کښې کېښود او دې په څلورو پنځو کسو ونیوه نو په کټ کښې کېناستو تاسو یقین وکړئ چې د هغه دا مټې نه دي دا زما د زما پتون نه د بشیر جان شان ته چې پنځه پتونان یو ځای کښې که نه نو د هغه مټې وې ظالمانو ما ته مخامخ ناستې نو څو کم لږ ډډې ته کښېنه که نه ټوله خبره هم تا له را ځي بهر کیف هغې غریب لی اوبه را وړې چې اوبې را وړې ته یقین وکړه دا زما خپل چشم دید خبره نو ګیلاس بهیې غونډ په خوله کښې ور واړو او بیا به وکړې ما د خدای نه یا خدای پاکه دا غریب ته څومره تکلیف دی نو بیا چې لاړ نو هغه چې چا مور مړه وه هغه نه مې تپوس وکړه مې دا څوک دی نو هغه را ته وښه وه تاسو ته یې نښیم یو نواب یې را ته یاد کړي دا د هغې نواب نوسی دی وایي د پنجاب کښې یوه نواب یاد ما ته وایي چې ده ته ډاکټر ویلي دي دی یو ګټ سار خوري یو ماښام داسې غب نه دی خدای خان یو ګټ سار او یو ماښام او ډاکټر ورته ویلي دي چې دې نه علاوه به ده له خوراک نه ورکوې نو چې ده باندې سار یو ګټ وخوري که نه ابه موله روي توی به وله دا به وله په غوړو کښې نه پخوې ډوډۍ پې بند ده فروټ پې بند دي دقه یو ګټ سار او ماښام نو چې دا یو ګډ وخوري نو نوکران ترې پټېږي نو چې لس بجې شي نو نوکرانو ته کنځل کوي چې خدای م بې خوب ته د لوږې مړ شوم خوراک را وړئ زما وروڼو هغه سړي چې وایي دومره جنس وغواړه نو مولانا قاسم صاحب حکیم صاحب ته وایي وایي حکیم صاحب مناظره به ته کوې مونږ به نه کوو وایي صاحبه خو پنډت دی هغه سره به څوک مناظره کوي وایي دومره جنس چې څوک خوري د هغه عقل نه او چې عقل پکې نه نو ته به ور سره مناظره کوې زما څه کا چې ده سره زه مناظره وکړم زما وروڼو بنیاد د خبرې دا دی لږ یو پوټې خوراک هم لږ کم کوو خان تاسو هم لږ کم کوئ چې په عقل د پاسه ستاسو هغه ده غوړوالي هغه پرده را نه شي او په رګونو کښې هغه غوړ چې عقل ستا پوره او کاملي او په دې عقل به د شریعت په رڼا کښې مونږ کار وکړو نو امام ابو حنیفه رحمة الله علیه ته یو سړي اعتراض وکړو ګوره دومره به هغه د خپل عقل او د حافظې خیال ساتو هغه زمانه کښې دا مشهور وه چې څوک کبان ډېر خوري که نه دا کب لږ ګرم دی نو وایي دا حافظه کمزورې کوي نو امام صاحب ته یو سړي وایي ته خو د کوفي اوسېدونکې ته ما سره څنګه باسونه کوې مطلب یې دا و چې د کوفي اوسېدونکې خلک خو کبان خوري کبان چې خوري خو حافظه به دې کمزورې امام صاحب ورته څه وایي وایي زه را د خپلې حافظې دونه خیال ساتم چې زه پخه به د پېچیم نو ما کب نه دی خوړلی د عقل د دې حافظې به خیال ساتې چې د دین کار پرې وکړې نو امام صاحب چې دا خبرې وکړې نو هغه سړي چغې جوړې کړې هغه دهري وایي دې دروغو ته ګوره دې دروغجن ته ګوره مصري نشته او کښتۍ جوړېږي هره کښ نشته او د اونې نه دغه وځېږي څه ورته ویلې کېږي تختې وځېږي او مصري ډرایور نشته او کښتۍ چلېږي چې شولې جوړ کړې امام صاحب زما ستا مناظره ختم وایي څنګه ختمه شوه وایي تا اوس په خپله انکار وکړې یو وړه کښتۍ بې د مصري نه جوړېږي او بې د ډرایور نه چلېږي نو دومره لوی نظام د کایناتو دا به بغیر د یو مصري نه جوړوونکي نه څنګه جوړ شي او بغیر د یو چلوونکي نه به څنګه وچلېږي زمونږ خلک را کوټې کوټې نه غوندې عقل دی به دې نه کار اخلو شریعت پرېږدو نو رب العالمین ګیله کوي څه وایي افرأیت من اتخذ الهه هوا دی د خپل عقل تابع دی او خپل عقل یې د خپل خواهش تابع کړی دی افأنت علیهم وکیلا
فکر مکوا تان ربی تپوس نکیگی ام تحسب ان اکثرهم یسمعون او یاقلون تو سو خیال دے کہ دوی دا خبر او اوریدل کئی دی اوریدل نشتا دا اوریدو چا کم مقصد دے اقل چلی اقل ندوی کار ناخلی اقل صرف خواہشاتو پسی کڑے دے اگے پسی تابع کڑے دے اقل زما پا احکاماتو کے نچلے اقل دے ستوری تا نگوری دے نور تا نگوری دے غرون تا نگوری دے کائناتو تا نگوری چرا دے ندا معلوم ہے کہ چرا دے سب جوڑا ان کی بشتاو کا نشتا دے نور تا نگوری کہ دا نور سب چلے ان کی مشتاو کدا پخپلے چلے گی او دے سپومیت او دے ستورو تا نگوری کہ دا رانا پیدا کھا ان کی مشتاو کدا پخپلے پکی رانا پیدا کی رشتے ہو آئے دے رکوٹی بلب کے بسا پخپلے رانا پیدا کی یو مصری پکار دے دیلا کہ دے کہ درانا طاقت پیدا کی او یو بل مصری پکار دے کہ اگا دیلا دے بجلے تار راولی او یو بل مصری پکار دے کہ اگا اگا دینا پدے تار کی بجلے روشا گئی نو علا بدا بلے گی نو دا پوٹی نی بلب تنشی بلولے بغیر دا مصری نا او دا پوٹی نی بلب بغیر دا بجلے والا نا تنشی بلولے او دمرا لوی اسپو میں او دمرا لوی سوری او دا دمرا لوی کائناتو کی رنابا بغیر دا خدین پیدا شی اقل نوی کار ناخل اللہ وی انہم قل انعام بل هم ادول سبیلا دا دا سارو پشانتی دی سارو پشانتی دی سنگ دی سارویخ دا خپل خواہش تابع دی خواہشاتو پسی مندی وی او دین خپل خواہشاتو پسی مندی وی اسنگا رشتی ہوا ہے منتاسو دل تناسو ساروی پا دی خپل خواہشاتو کی مورا و خور پیجنی نا بلکل نپیجنی دا قصد چې کم انسان سره عقل شتا خو دا خواهش تابع دی او شریعت سره نشتا لکه امریکای والا او یورپ والا او برطانیه والا غیب په خپل خواهشاتو کې نه مور پیجنې او نه خور پیجنې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي وی قیامت به په کوم خلکو راځي هرونو دار ته ځکه وایم چې موږ د خپل عقل د خواهش تابع نه کو او دا عقل د خدای او د رسول د وینا تابع کو او دا قوم نه شو چې دا کوم پیغمبر مبارک فرمایي رسول الله مبارک سوی وی قیامت با پکم خلق راضی اللہ اکبر وی پدا سے خلق با قیامت راضی چی غیبا یو بل سردہ سے جن تیری لکر زنگل ساروی چی یو بل سردہ سنگ جن تیری او سیو چی زنگل ساروی پردہ نکی او خپل زان نپتی او خپل اندام نپتی او خکار دی دک قصی با بربن گردی علکان او جینا کیو سڑی او خزے او چی کمی بدملے کئی نو شرمیگی با پکنا پلارو کسو کے او پا پارکونو کے پلارو کسو کے او پا پارکونو کے او پا سڑکونو کے بیو بل سر بدا ملیک خدا دے دا سے مخلوق نکی او بیاد دوالو جہانو مبارک سردار سوئی اللہ اکبر وی کم دو کسان خدا او سڑی چیو بل سر بدا ملیک او لگو دی یو بل توئی چیو پوٹی غندر دی سڑک نغالی سبشو سڑک پدا میاں کی چیز او دا چل منکو دا خلط تیری گی دی خلکو تلک تکلیف تے نیو پوٹے برا سڑک نیو پوٹے غالی تشو وی دقا سڑے با پا اغا زمانہ کی دا سوی لقا دی زمانہ کی چیز ابو بکر و عمر سنگ دی قدی زمانہ کی ابو بکر و عمر دیر نیکان دی کنن دی او خلکو تے نیکی کم دا سے خکاری چی ناشنا و تخکاری نو دا با پا اغا زمانہ کی دا سے خلق بای چی بدا ملی با کئی خمر گری تبای لک دا دی سڑک ندی خواست اللہ خدای ہم ساتھے کشر کل تباہ نوجوان تب قدم و بیل دلاسہ تباہ دنیک دلاسہ تباہ اور منگ نیازبین پریخی دی نیازبین پا خواب پا اجرہ کی دا مشر اختیار ہو دا سے وقت نہ بوا مشر با اجرہ کی دلاؤ والے ہو اور چھے مشر بسوی بچو باغ سے کو اور نن منگ بچی دمرا نیازبین کری دی دمرا نیازبین تو با چھے نن بچے سوی نمورو پلا رکھا ہو منی نن موږ سره نیاز دین کړل لولم سره نیاز دین کړل الا کان سره نیاز دین کړل زما رونو دا عقل دا مال خدای یو لوی نعمت را کړل په دې قدر سپی نه جوړه ما دا سپی عقل نشتا خواهش پکې خوان باندې وای مور او پلار خوان نه پیژني خپل او پردي خوان نه پیژني پرداو نه پردا خو سپی نه پیژني خنزیر نه پیژني خوراک پکې خوان باندې وای نو که زه صرف دا سوچ وکم چې په دې عقل بس صرف خوراک ځان پیدا کو با سره خوراک په پیدا کوم نو رښتیا وایې سپیو ما کې سپارښت شو کده دا سوچو کما چې نه پدې عقل به خپل خواهش په منډه وامه نو دا ځنګل تاریخ هم خپل خواهش په څه باندې نه منډه او کده دا وې ما چې نه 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 عقل به خواهش په څه کما او پرده به ختمه کما نو دا ځنګل سارو پرده نه کوي نو ما سارو کې سپارښت شو په عقل به ځان له پرده پیجلې په عقل به پرده پیجلې
په عقل باته سچل کې شریعت په پیژنه شریعت پردا کوا شریعت خور او لور او مور او پردې کې فرق او پیژنا شریعت خپل مال او پردې مال کې فرق او پیژنا شریعت وی دا گاونډي حق او پیژنا شریعت وی دا مور او پلار حق او پیژنا شریعت مور او پلار ته وی جدا دي ګوري بچي دي زمانه فسر لاس کې د جمعه ته بوزه قران ورته وخایا عقل نه بده دا کارونه له عقل خودش انګريز سره عقل شته کنه دا نه چې نشته وسره اخو می زلم جوړي اخو بلا ټیکنالوژي ده هغه انګريز خو لا ګیاري هغه سي دنیا جوړ کړ جنن پاک مسلمان هغه دي چې جوړول د ایجاداتو سرخیل مسلمانو لیکن قبض پنه نه راکړي څنګه جوړ جز جوړي میزایل جوړي به پیلټه جزونه جوړي او سر سر څه نه کوي عقل شته کې نشته وسره لیکن د شریعت رڼا وسره نشته یا شریعت رانا و سر نشتا اقل خواهش پسی کرده ده نو دا امریکی ما پا خبلا پا اخبار کی کتلی دی دا امریکی یو مور پا لور دعوه کرده پا جج سرا وی دا جنه چی دا دا لور دا لان دی فلیٹ کی اسی گی و زبر و سیگم ما سر ملاقات نکی ما دی پینزمین تن را کئی چی دا دی لملاقات لور شم نو جج اقا جنه را غفتلا و چی راوی غفتلا وی دا رسر وی دا می مور دا وی ته کم دی اوسه کې پلان کیږي دا کم دی اوسه کې دا من تاسو کېږي صبر لري یا وبن لري خو نه جوړ زمون لا دلان نه موده بره وی دا مور خو دا وکه چې دالون ما سره ملاقات نه کوي او چې ذکر ورکوږي کوم نو ماته دروازه بند کی پینځمین ته ټیم نه راکې لور مې نه یادېږي نه دا ټیک وای بیا بالکل ټیک وای اوه ټیک وای او ته دې له ملاقات نه ولې وښنه ورکې ته مور خې چې خو دې ته دروازه به بند او چې پینځمین ته لوري کنه یادېږي وی دا ما یو سپیدا او چې د ډیوټه نراشم دا غي د خدمت نه نوزګاریږم د جنې و نو ما سره وخت نشته کې د مور له برو خېجم یا د مور راشه ما سره کینی ججوت اسوي وی خلق سپیدا د مور نه زیاته خوخه ده وی او سپیدا مې د مور نه زیاته خوخه ده دا ولې دا عقل سره شریعت نشته ته ما دې قسم په خدای چې مملا خدای کم جون را کړې دي قسم په خدای چې اګریزان دې جون پسی پستې تاسو دا غي جون پسی پسته کې قصه جون پسی پسته او موږ دې خدای دا غي جون پسی او نه پس خای هیڅ جون دې انګريز پسی او دا غي جون سي قسم په خدای ماته یو سړی خبره کوله د جاپان کې تجارت کار کوي په موږ تلو موږ یو جنیوا هغه موږ ته دا سو ته وي گایډ کې وته وي دا موږ بوزي او سامان چې الونو موږ له جبه ناراضه نو یو ګاید یو جنې الته دفتر دی باقی د تبه دفتر ته ورشي هغه ته وایي چې د پلانټي شي کاروبار کوم او دما دا شی په کار دی نو تمه مهرباني وکړه ما هیلپ وکړه هغه سره خپل پیسې جمع کړي هغه بدل سړی در کی یا جنې بدل در کی بدل نمخ کی نو ضرب دې کار وشي جبا مغیله ورزي تعالی نه در دي او کارخانه مغی ته معلومه یې ټوله مغی ته معلومه نو په یو دوره کې به پورا کار وشي او جدا څنګه دې پروکا پسې تبه سوکې وی موږ سره سودا غشتره موږ دفتر ته ورډو هغه سره فیس جمع کړه هغه یو جنې راکا جتا ته ګاید شو اگر آتا وی ویلتا اندرگراؤنڈ ریل دے اندرگراؤنڈ مکہ کی دن ندے نو مو یو دے کی ریل گاڑی نکوز شو جنہ رانا مکہ دا مونگور پسیو نو پا پولو برا ساتو اگر گردن دا متحرک پولے وی اگر سو تاوی ایک اسکیلیٹر وی کسی شوی پا پی گیری برا با دخی جے وی جی مونگ پا دیتلو نو مونگ پا پولو برا ساتو خواک نوری پولے باندے نور خلق لاندے پلیٹ فارم تکو دے دل وی دی جنہ التی او خدا ولی دا پاگا پولو یو بل سر جاپانے کے خبر کو ٹاٹا یو بل تاو پر دا جنې براو خطا وی مونږ ته وی چې کتا سمالي اجازه ترا کاوه نو دا زما مور دا یو دوه منټه ملاقات وسره کوم موږ ورشاو کاو سره په پاولو باندې زر کوښوا امور ته आवाज وکاو ته درېدا او یو بل تور تر غړا وته یو بل خپل کړل او په یو سکندونو کې په پاولو بر را پسې راو خطا چې راو خطا مونږ ته ډیر زیات دغه کو چې تاسو وخت مې ضایع کړل د وخت قیمتي دی او تاسو خپه نشئ وی مونږ ته چې دا آزاد خدا خدا سوق وا وی دا مې مور دا ما ته چې تاسو خدای خدای سره خبره ترې و نه کړې وینا به سره ملاقات نو سره وکړ لاس نو سره مې لاو کړ ولې ته دې سره نه ملاويږي وی شل کال پس مې وسره لاس مې لاو کړ شل کال پس او هو او دې په جند سنگا وی په انټرنیټ کې وبل سره خبرې کوو اینو یو بل مخامخ لکه په دې موبایل کې مې یو بل سره خلق کړی نو په جنه مې نه ما نو شل کال کې ولې تاو نه لیدا وی نه دې سره وخت ونه ما سره وخت او دغه جاپانیان دلته پاکستان ته راغلی وو نو ما ول چکر ورکاو نو دا سه خلک دکانونو کې ناستو او جرو کې ناستو غپې شپې لا ګولې په غاړو کې ما ته چې دا خلک څه کوي
مو ته دا یو بل سره گپ شپ لګی وی دوی څه کار مار نه کوي ای مونږ ته چې نه دوی خو کار نه کوي وی دی خوري څه کی څه وی له بلا مال خدای ور کړی دی هغه خوري وی چې خا دا څه ناشنا بو ته کار شو او چې بیا اجرې تم بوتل او په اجرې کې میز باندې او درستخان او غوړو خلک راغوت شو شریک ډوډۍ هم خوړه وی ډیر ناشنا وته لګی دا وی چې دا څه مسئله ده هلته په جاپان کې اوټل ته به ښځه خاوند لاړ شي ښځه به ځان له خپله ډوډۍ وایي او خاوند به ځان له خپله وایي ښځه به خپل بل ورکوي اوټل والا له او خاوند به خپل بل ورکوي مونږ خو دې ښځو غرق کړو مونږ خو ولا راچلو او قسم به خدای که مړی شوې داسې ده که نه ده هلته ښځه خپله ګټه کوي او خپله بل به ورکوي او سړی خپله ګټه کوي او خپل بل ورکوي او په دې کې زمونږ ښځې وایو اسلام مونږ له حق را نه کړ ته جاپان ته لاړ شي چې پته راته ولګي ځان له به ګټې او خورې به خاوند به دله نه ګټي ته امریکې ته لاړ شي چې پته دې ولګي هلته به امریکا کې ښځه ګټي نو خوري به په جاپان او په لندن کې به ښځه ګټي